چکل بیت المقدس پتہ شو پاٹا رہ ہجری کے او خالد رضی اللہ عنہ جدے نو آغا خپل مال غنیمت کی سمرے سو نو پاغے بانی دا وقت ٹول پوج لخکر تا تقریبا 18000 لخکرو زگہ جی بدی کی 9000 لخکر دادا ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ عنہ امین الامت سر اور سرو او 9000 لخکر دا خالد رضی اللہ عنہ دا زان سر دا ایران نہ بولو نو تقریبا جس شہیدان پہ کی داغے دی کٹ کے نو 18000 17000 لخکر چ گئے دادے بیا دا عمر فاروق سر چ گئے دا مدینے ڈیر خلق تلی دی بزرگاو بانی نو خالد رضی اللہ عنہ پلا ڈیر کنجوس و خواہ ڈیر زیاد سخیو ڈیر زیاد سخیوی سیم نو اس شے بے نپرے خود دو دان سر او بیا کور و مدینہ کی ڈیر کوٹ ہے کور ہے جسی یو کم روا نو مراسی اللہ ابو داود نقل کئی نبی علیہ السلام ترا رہے دا اللہ رسول دا کور میں ڈیر کوٹ ہے دے نبی علیہ السلام ہوتے لگے لوڑ کا دنگ جوڑ کا دا اور کوٹ والے بتی وزی صحیح دے چلائیں دے مطلب دے جوڑو کے دے یہ ہاتھ لاندی کم دن دا ہائٹ دا چتوالے چ کم دین دا زیاد کا نو جے کرے دا زیاد کو نو بس بیا بدل کلا او کرے ہونے شکایت کڑے دے ہونے گلہ کڑی دا نہ دا اللہ نا او سمرا مال لا پلاس پنج را غلے غنیمت کی دا سفتر پیو یو جنگ کی دا پلاس پنج پلکاو درہم جے کنے مال غنیمت را غلے ان دے ساتھ پھر پدی ورز بانی جے نا خپل مال غنیمت پنج تول سمرا خلق چودی لا خوراک روٹی وکڑا نو پای کی عمر رضی اللہ عنہ چې دین هغه ته جی خطبه ورکړه وروتلو دا پادری سره دا پادری اعظم چې قسطنطنین راغله دا هغه سره خپل کلام وکړو دا یې نه بعد روان شو مې چې کلا د روټي ځکی ته ورغې چې وې قتل نشنا نشنا خوراکونو غوخې دي نو عمر رضی اللہ عنہ بیرته راووتلو هغه چې دا سلو کسیف الله دا به دا نو خلکو خلی زله شم خوړل وې چې وځي حال رہے قرآن و حدیث کی پاک شے بند نہ رہے حدیث خبر ہے کہ فرق کوئی طیب شے بند نہ رہے جائز شے بند نہ رہے شریعت کی کم شے بند ہے جی خبیثی گندوی حرام بھی ممنوع بھی آنکھ شدون بندی خبائث بندی کم شے پاک تے طیب دے حلال لے رزق تے کپڑی دے ہر سے شیدہ جائز دی دی ونسو پابندی نشی لگو لے خوابت پا کنیش ترے گو رہے جو سڑے تا ہوئی چلے کہ تزانہ پا 10000 روپے جوڑا آخری نو تزانہ چکم دین پا 500 روپے پا کبال کی پا 200 روپے لینا آخری نا آخری مو نا خپل کار میں دے پیسی میں اخپلی دی دا خبر تا حضرت عثمان تولی لے کہ جو عثمان رضی اللہ عنہ پا 1000 درہم بنی جانا سادہ را گستو نو پا آتا نہیں ہو لینا گستو امام ابو حنیفہ رحم اللہ زان پر زر زر درہم باندې دې نو یو جوړه جامع او ساده را غستر تاریخ بغداد خدی بغدادی نقل کړي نو زان په 2 روپے ولې نه غستر اخري پیسې وي ابن سیرین زان له خکور جوړ کړه د امام قرطبی چا ورته ویل ول خپل پیسې دې حلال دي زمو وزیر اعظم چم چا ولا غن دا خبره کړي او خوس غریب دا خبر نه غوښتره او ته په خپل پیسو باندې زان کور جوړه او کار سره جوړه په خپل جوړه وي په پردو مو جوړه وي د حکومت پاره او وزیرانو ټول زان چې کوم شی شروع وو خلک دا خبره کړي خپل مال خپل رزق حلال دیک پابندی نشتره نو عمر فاروق ولی نه خورا دا عمر فاروق په نه خورا کې حکمتو د دې وجه نه تجارت بند نه رې لیکن اپ وزیرانو تجارت بند کړو په عاملانو تجارت بند کړو تاسو به تجارت نه کوي ولی زکات به دې کې به تاسو د خپل حکومت د خپل وزارت د خپل گورنری اثر رسوخ استعمال کړي یا به خلق تاسو د دې وجه نه هغه شی اخلي از تاسو د گورنر په شان دی خو نو چې هغه د چاینا نه بیچ کما ته نو د غرا غختل دا جنریټر او بیلې ته بند او بیزه شپ کاله مخې ها اج روز ته پته ورګه دا خپل جنریټر خرڅو دي زمونږ دا هوته شپ خپل خري سر وي هغه څنګه نه خړل چې هغه ته دا پته و چې زما په دې خوراک کې د نور خلق سره شوق زاق پیدا شي بیا پروګرامات خلک کې وزبالتي ډوډۍ غني وګوري نا اور تو تخ پکے گما اسی نے چی قیامت پر زمانہ دا تپوس کی چی اذهب تم طیبات کو پی حیات کو مد دنیا تا خپل خوراکونو دنیا کی ختم کړی سره دې نه دا حدیث هغه ته معلوم هو چې نبی علیہ السلام دا غان سواری صحابی کا خوراک کو چې دوی درې کسان د درې ورځې نه هرو ابو بکر صدیق عمر فاروق رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام اور رسول اللہ تو پر مجھے دسی کجوری دیو خوڑے وخی دیو خوڑے او یہ خوبی دی بسی وسکے ہاں او جے تے پوتا نہ اللہ وگین سب کے ناغا کجورا کن گچ او چت کو زمک دے رواچ او شیال یا رسول اللہ رسول دار شی تپوس کی گدا خوڑے رگرانش
نا غور ته ویل چې تا الحمدلله ویل کنه چې یو د نعمت شکریه دی ادا کړ کنه چې یو بیا نه تاسو نه کوي لیکن به دې چې دا خبر هغه دې د پاره کول چې خلک په بیا غلط استعمال کوي ډوړی غانی بای خلک په پروګرام یا ورشوتی زګه عمر ابن عبدالعزیز رحمت الله علیه هغه ته چاول چې نبی علی سلام توفیق قبل وله ته توفیق نه قبل نه غور ته ویل چې په هغه زمانه کې توفیق وي ول وسو رشاون وسری شوتونه دي داغه زمانی تحفه په دې زمانه کې چې کوم مشران افسران تحفه قبلې داری شوت ته 100% رشوت ته کنه لاش ته پوسه وګه په داسو تندر لګي دا نو کری چې ختم شي دلته بیا چې دنه سو کور کې دا وزارت ختم شي دلته بیا سو تحفه راوړي